बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। ज़ईम कैसर खान और तासो गोरे क्राइम कहानी ग्रानों के तुनको दे टेम ज़द खजाने ताणे हदूद मुस्लिमाबाद के वलाड़िम दल द परून यो डकैती शे दा द कोर द सरबरा वैना दा सदीकुल्ला जी चे द सिटीडी पर रूप के रागली रहसर डाकवान दिए यरगमाल कड़ी द दीने 100 तोले सोना ओढ़े दा 27 लाख रुपए उड़ी दी घड़े उड़ी दी मोबाइल ने उड़ी दी पदे डकैती की सिटी अजीबा खबर अदा चे दी कोर ने पकी बुटान उड़ी दी जोड़े शे जामे पकी उड़ी दी तरदे पूरी टोपे हम नदी प्रेखे और टोपे हम तीन उड़ी दी देर मख के द गुलबहार ताणे प एरिया के दगा से डकैती शे हुआ दनन यो हफ्ता पहले चिकम दे पिश्तखरे ताणे प एरिया के डकैती शे हुआ पिश्तखरे ताणे के चिकम डकैती शे हुआ एरिया के आगे के डाकवान दावेली चुमुंग इन्वेस्टिगेशन वाली और मुंग तासो कोर तलाशी लुतासो मनशियात रोजगार कवे पदिन बेगाने वाके के मोम दगा से शेवी द सदीकुल्ला जी पकोर के शेवे द आगे के दावेली दी चुमुंग सिटीडी हेल करानी और मुंग तासो द कोर तलाशी अलू ग्रानो मलगरो ज़दे टेम की हनीफुल्ला वही सरनास थे परुन द खजाने ताणे प हदूद वाहिद गड़े मुस्लिमाबाद के ददी पकोर के डकैती शे हुआ द डकैती सिंह शे हुआ सुमर कसान रागली और सही उड़ी द बददी सर खबर है द शिकार सार सदरे कसान रागली और जमा अंकल छो अगर कमरे के नास्तु आइस दस कतली हुआ नो गेस दाखल सूक दी अरीवेली जसो परा पठे वाला बेल द बकोर मोरली नो दे टेम की द गवर करे दे आगे के खलक रादन नशीबी जमान के चरावते दे कमरे था बस अगे मन तगिर कड़े बार न फजी बस अगे मन तगिर कड़े दे दन कड़े दे गुजार मुजारी मोर कड़े नो वर्ते वेली जी वजान न फजी दी की द्री सरोर का सा नूर आगली दी आगोई बली कमरे था वर्ते वेली दी चुंग सिटी डी वाले और तास चिकम दे खपल कीमती सामान ना अखवा की मुनकोर ताला शेल तासु द आय सुकार कोई ठीक शो जी नो आगो चीजे बस जनाना खपल सामान ना कड़ी दी नो आगे चिकड़ी दी बस अर्ज जनाना दे वेल गन दे वला बसरी खेचेरा जानो न खजो सामान इतना खस्ते दे और ब्या चिकम दे अर्ज से गुंगड़ी दी नो आगो रामंडी कड़ी दी से जिसे अर्ज से योल बस अब उसे जेर दा होगले दी नो बसल त जदाग कोर वाला सोना वा सामान हर योशे जान सुरक्षित करे मतलब से कैश हो सहर सो का ना टोटल सुमरा सामान चिकन में बड़े लगभग 100 तोले सोना और तकरीबन 27 समथिंग कैश हो दा कैश दिसे होची सदा जी से खपलो सजनानो ने उचित करे दी बयाव न बनना आदमा शुमान होगा खजाने ची आई मोड़े वे बेल मारे कुला वकड़ी दागे मतलब सामान 10 जोड़ा कपड़े उचित कड़ी कोटे चवले अलते बुटान मुटान उड़ाबो के आगे में जान सरागस्ती नो बस दे किसी दे वापस चिकल दुई तल नो जमा अंकली तड़ले दे और दे खाना पसी वर बन करे आ खाना पसी बस बिया जनाना सीधे कड़की कुलाव कड़ी आगे तले आगे कुलाव कड़ी से आगे कुलाव कड़ी आओ बस दे जुमात जमुंग दा तरह सीधे दे मस्जिद आगे वर सरी है पंड खादिम देगा ना दागे पैसे आगे चढ़ा बानिश कवले आगे डाबा आगे ने पैसे उचती कड़ी ए मोड़ी दी 60,000 रुपये वसरल तो माल दाखल को करी वर्के तो चाकोर दे आगे इंसान सरूड़ी दी नो बस बिया दशी होते दे बस चरिकड़ी जी बस अगले उलाड़ बस बिया हो तिली दी तो जाम दी मखुना को लो दी खलो के जाता सर पक्का मजा के खबर है को दी मखुना पटू ठीक शो कोर ते चला दन शिव दो चिकल कतली दी तो बार कुला उदा होई दी अगर ठीक शो मास के चोलो और पख्तोई वेरा खसी जमुन को शान लक बल जुबान ने या उर्दू या फारसी दा से जुबान ने खलक चिकम दी टोली पयो कमरा के राबन कड़ी दी कार्य खलक के पखला कमरा के बन कर दा जी दुयो द रोटे कमरा दा अगर तनास्तु अजी से पला कमरा की अदवा कसान अंत बन कड़ी और दाके में जनाना छिवे दे हम दल तबंदी कड़ी यो जनाना छवा आगे दा कड़ी से कमरा पर तखे और कमरे कुलाव कड़ी और सामान लगा को बस सर से अस कमरे तवे बोलदा सामान में तना लगा को बस जावा सामान में उछतो तलबा सदकुल्ला इसे सकार रोजगार कई जीवन टोल चौक यादगिर के द टोपो और जानिमाज और रुमाल कार कर चौक यादगिर की देख आसान होता द सुनो पता हुआ कना द कोर वाला खल को तेवे चता सुदा से सुनो रावण के यार पैदा के न जी ना दुई ता पता न वा दुई तेवेल चिमुंग सीटीडी वाले ता तम खिमादा खबर होगड़ा चिमुंग सीटीडी वाले और ता सुदा से उ की छी कीमती सामान न ता तागुन के बिया सिने को गाने दाओ के ची मतलब तस मुन नगला होगड़ा नो अगुई छी दे अगुई जजा रो खलक दी
چاپه ده مونږ راغلي تاسو دا هیڅ کار کوئ بس دوی هر څه چې دغه کړي دي دوی جمع کړي دي بس هغو بورۍ ته واچول تېر جمع بیا هم هغوی چې دی لاس خپهوالې دا ځیسي څه شی وړي دي که نه څه شی پرېښي مطلب لاس نه ګوتمه ویستلې ده لاکټ ویستلی او داسې بس تلي کله چې دی لاړل او تاسو بیا بار تپوس وکړو نو بار تاسو ته چا معلومات وشي چې دا خلک راغلي پسې کیو او لاړل پسې کیو دا سر مونږ چې بار ووتو نو دې ټیم کې چا لیدلی هم بیان دا صحیح خبره نه کوي هر سړي ویل چې موټر سایکل داسې لاړ او 3 کسان پې ولاړل نو ارس دا خبره نور چا دا نه دي ویلي چې یاره داسې راغلي و داسې چلو لکه عام لاره ده که نه دې باندې د ورځې 1000 خلک ځي 1000 راځي تاسو کله خپل کور کې خبره وکړه تاسو وایي چې بار خلک وایي 3 کسان لاړل نو د ډاکوان ټوټل څومره دا جی زنانه وایي چې اجي صاحب چې دی 3 کسان کتلي وو کله چې د کمرې ته لاړل وایي دې نه وروسته چې دی 2-3 کسان نور راغلي دي بیا چې دی د کسان چې کوم راغلي وو موږ سی ټي ډي والے نو دی عام کپړو کې څه وردی کیو یا څنګه دوی ساده کپړو کیو لکه وردی نو نور څه دغه نو خو بس اجي صاحب ته آی ډي کارت وخایا دوله آی ډي کارت هم ورکړی دی ای چې کتلی دی بس دې سره پې ګزار کړی دی هغې خو کړی دی دا ځای لګېدلی دی تاسو بیا وګورئ دا چې کله د ټول هر څه واقع وشوه که نه نو تاسو بیا څه وکړل پولیس ته لاړئ که پولیس تاسو رالل بیا څه وشوه بس هغې نه پس حاجي صاحب زموږ د کلي ناظم دی مشر دی ده ته لاړو ده نه بیا چې دی تاڼې ته لاړو تاڼه کې هغه وکړو پولیس رال هر یو شی خپل چې څومره زموږ تعلق و هغه هم پکې استعمال کړو نو بس هغه سیستم روان شو بس فیلحال د الله سرې ته ناست یو او ده ته ناست یو چې الله پاک د غله گیر کړي او بیا به شي رپورټ تاسو اف آی آر شوی دی که نه تاسو تعلق استعمال نه اف آی آر شوی دی ښه کوپریشن یې موږ سره کړی پولیس والا موږ له ښه تسلي را کړې موږ سره یې غلط بیاني نه ده کړې زبردستي نه ده کړې ښه داسې مینه موږ سره کړې لکه د یو پلار چې بچي سره کوي ښه تسلي موږ ته را کړې ده چې هر یو راغلی دی موږ سره مطلب اوسه پورې پولیس داسې تاسو ته خبره کړې ده چې یاره دې کیس ته رسېدلي وو یا څه نه جی فی الحال پکې هېڅ دغه نه دی شوی که نه چې یاره موږ جسټیټ ته رسېدلي وو یا دا کس دی دا کس دی خو هغوی موږ ته دا تسلي راکوي چې انشاءالله چې دا کار به ستاسو موږ کوو دا غله به موږ هېرو د وقوعې باره کې او تر اوسه پورې انویسټیګیشن حوالې سره موږ د ډي ایس پي جاوید خان سره ولاړو د دې نه پوښتنه کوو تر اوسه پورې څه انویسټیګیشن شوی دی او دا واقع څنګه شوی وه جی موږ د کرایم سین راوغوښتو موقع نه موږ فنګر پرنټس اوچت کړه او جیو فینسینګ والا رالو هغوی جیو فینسینګ خپل دغه واغوستو دي ځینه نو موږ لګیا یو انشاءالله کار پې کوو سسپیکټس هم په نظر کې دي څنګه چې تاسو ذکر وکړو چې د دې نه مخکې هم په ګلبهار پشتخره کې او نوخار کې مردان کې هم داسې ګینګونه شته نو پای کې هم په کوم ګلبهار کې چې کوم واقعه شوې ده نو په هغې کې هم یو سینیر کس پکې و او په دې کې هم دا مدعي مقدمه وایي چې دا یو کس پکې پوخ عمر سړی و نو مې بي د هغه ګینګ وي نو په هر انګل نه موږ لګیا یو تفتیش روان دی او انشاءالله بہت جلد به موږ هغوی ته ورسو انشاءالله سر دا سویم واقع دی کې دی دا سی ټي ډي سی ټي ډي والا یا انویسټیګیشن والا ځان ظاهروي د دې څه وجه کېدی شي چې لکه ډاکې خو مخکې نه هم کېدی دا یو نوې شیز پکې دی پیدا کړو دې وجه څه کېدی شي زما خیال دا دی چې لکه تاسو ګورئ ځای په ځای د آرمي سره هم جوائنټ سرچ اینډ سټرایک اپریشنز کېږي یا موږ هم سرچ اینډ سټرایک اپریشن کوو نو موږ خو ځو خو موږ وایو چې موږ پولیس والا یو سرچ اینډ سټرایک اپریشن کوو مې بي دا خلک هم دغه شوي چې یاره بس دا خلک راځي او لا انفورسمنټ ایجنسیز دي نو د هغوی نوم اخلي کله سی ټي ډي اخلي کله آی بي اخلي کله یو محکمه یادوي کله بله محکمه یادوي نو په دغه روپ کې دي ورننوځي دا بچندگان د علاقې خلک یا دغه کور والا خلک چې دغه دوکه کوي په دغه روپ کې ورننوځي ګرانو کتونکو تاسو د مدعي بیان هم واورېدو د ډي ایس پي صاحب بیان هم واورېدو دی وایي چې تفتیش شروع شوی دی او د ملزمانو خلاف دی لګیا دی کوشش کوي پېښور پولیس چې کوم دی د 100 میاشتو نه د رهزنانو خلاف ښه بھرپور کاروایانې کوي په تېرو 2.5 میاشتو کې د 55 نه زیاتې پولیس مقابلې شوي دي په دې کې 4 رهزنان هلاک شوي دي 50 نه زیات په زخمی حالت کې گرفتار شوي دي خو اوس دا یو نوې شیز دی چې پهله د سټریټ کرایم شو کې وی رهزنیانې وي دا په دې یو میاشت کې دا 4 ډکیتیانې بیګا په ګلبهار کې یو بله دغسې ډکیتي هم شوې ده دا 4مه واقعه ده
چې هغې خپل طریقه کار بدل کړی دی. الله دې وکړي چې دا ملزمان زر خپل انجام ته ورسي او پولیس کامیاب شي. ډېره مننه.